بسم الله الرحمن الرحیم درود دی وی د اسلام پر ستر پیغمبر جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم درنولدونکو سلام وخت مو په خیر نن پنځشنبه د روژې د مبارک میاشتې دریمه ورځ ده هیله مندیم چې د نن ورځې روژه مو تر دې دمه په حوصلهمندۍ سره را رسولی اوسي تاسو د روژه ماتي خپرونه د غریبانو د لاسنیوي خپرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد څخه ګورئ بله حشمت ستړی مخ خپرونې ته لیدونکو زه هم سلامونه وړاندې کوم په دې هیله چې ټول روغ جوړ اوسئ د رمضان د میاشت د رحمت د لسیزې نن درېیمه ورځ ده په دې هیله چې تر دې دمه مو په حوصلهمندۍ سره را رسولي اوسئ او د روژې تر پایه پورې همداسې با حوصله اوسئ په خپل کور کې هغه کورنۍ فضا جوړه کړئ او تر څنګ دا چې بیرون یو څه چې حشمت زه غواړم یادونه یې وکړمه هغه د نرخونو لوړوالی ده چې کله چې د روژې مبارکه میاشت را رسېدلې ده د دې سره دغه نرخونه په بازارونو کې ډېر لوړ سوي دي یعنې یو دوکاندار چې مخکې یو څه په 40 افغانۍ خرڅول اوس یې دوه چنده یعنې په 40 افغانۍ باندې خرڅوي دا نه ده چې یوازې موږ او تاسو پیسې ولرو یو چا سره مرسته وکړو هر یو په ټولنه کې تر خپل وسې پورې مسؤول ده تر څو یا که دوکاندار ده یا همداسې بله برخه کې کار کوي حداقل د خپلې هغه تاوان تر اندازې پورې د یو مسلمان سره مرسته وکړي په دې هیله چې دغه مسؤلیتونه موږ وپېژنو د ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم وای چې خدای جل شنو فرمایي د انسان مسلمان هر عمل د هغه د ځان لپاره دی او روژه زما ده بران د روژې په مبارک میاشت کې د هر نیک عمل اجر او ثواب زه پخپله دغه بنده ته ورکوم او روژه د دوزخ د اور پر وړاندې یو سپر دی بران که چیرې تاسو روژه درلوده او چا درته بد رد الفاظ وکارول فقط دومره ورته وایي چې زه روژه یم او لطفا کله مو چې روژه درلوده هیڅکله هم بد الفاظ چاته مه استعمالوئ نبی کریم صلی الله علیه و علیه و سلام فرمایي چې قسم په هغه ذات چې زما ځان دغه په واک دی چې د روژه لرونکي د خولې تعفن خدای جل شانهو ته د عطرو او مشکو لوبوی څخه بهتره دی درنو لیدونکو د روژه ماتي د خپرونه د زیبا جوس او اوبه همداراز رشنل مساله او سپینغر غوړي سپانسروي ټول څخه ډېره زیاته مننه کوو د زیبا جوس او رشنل مسالې څخه هم چې زموږ د خپرونې سپانسر کوونکي دي همداراز د الفضل خیریه بنسټ څخه مننه کوو چې د غریبانو لاسنیوی کوي په دې خپرونه کې بیلابیلې برخې شته نن مو هم غریبه کورنۍ راغوښتې ده او همداراز میلمه هم لرو چې له دغه کورنۍ سره به مرسته کوي د خپرونې په سر کې قاري صاحب عبدالواسع راځي او د قرآن عظیمشان په تلاوت سره د نن ورځې خپرونه پیلوو قاري صاحب مهرباني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا
من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صدق الله العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك ډیره زیات مننه قاری صاحب فرصت محدوده ده مایک ملر کو اذان وخت ده ډیره مننه کو درس قاری صاحب کور مادان فقط سو محدوده شوی په دې هیله مند یم چې تاسو هم روژه مات ته تابعان نیولی وسی او د روژمات پر مهال هر هغه دعا چې د زړه له تله صدق نه ووسی خدای جل شانه قبلوي راځي چې په هیواد کې دائمي تلپات سولې لپاره دعا وکړو راځي چې داسې دعا وکړو چې دغه روژه مبارکه میاشت همدغه فرصت او د همدغه عبادتونو په برکت خدای جل شانه زموږ تاسو په هیواد کې دائمي امنیت راولي درنو لیدونکو د اذان او روژمات نه وروسته بیا په خبرونه کې نورې برخې هم لرو غریبه کورنۍ دا چې دلته مو راغوښتې خپرونې ته او همداراز به خپرونې بل میلمه چې له دغه کورنۍ سره به مرسته کوي د خپرونې په دې برخه کې ځو د توپ ډز ته او د ماښام اذان اورو روژه ماتوو له هغه نه وروسته خپرونه دوام لري اسم من جس یکن از باشندگان شهر کابل مشکلات زندگی ما زیاف از زده بچه یک کلان صنف نوی مکتب بود که پنج سال پیش شوهرم از دست دادم کشته شد و بچه یکم با بسیار مشکلات دست فروشی میکرد باز وقت خوردم بود سرش مکتب شخاندم نمیخوانم کار میکنم سر از اون دمو دست فروشی مکتب خدا با پایان رسان خلاص کرد باز در امنیت رفت وظیفه گرفت در میدان مردک در میدان مردک وظیفه گرفت پانزده روز جا وظیفه اجرا کرد روز شانزدهمگی حمله انتحاری شد به اثر حمله انتحاری که عکسش اینجا مشاهده میکنه او رو از دست دادم حتی امروش هم ندیدم من یک ذره سوخته شوم مرد یا
شفاخانه و شفاخانه بیادرم رفتن گشتن پالیدن که دقات زخمی ها پیدا کنیم. نماز شام اینقدر سخته شد و ما آوردن که حتی روی شام ندیدم. خودم نمیفهم خود زوف کرده بودم. قدرت نبود که من بالای سر جنازه برم از تابوت برم تابوت خالی رو به ما آوردن. و بچه ایم هم زیاد علاقه قنندی داشت به پنتون. از این که نداشتیم یک تایم کورس هم خواندن نمیتانست. صبح وقت مکتب میرفت. شاوی میشد تا دو شو سه شو بچه خانه نمیام در شوی کنگی گیرم دستر خون میشد من تان دروازه استاد میشد منتظر بچه ایم که چه وقت میاد دو بچه شو سه بچه شو شوید خانه میمد که باش چار قران کار کن از اون من چه قسم بازو زن میگرفتم آرزو این بود چرا عوض داشت مرمان داشت آرزو داشتم که یک جایی رو بگیره خانه بخره به من یک جای زندگی درست داشته باشه مور زن به تم زندگی داشته باشه اما خدا من به وارزو من نبود من نامید نامراد حتی سرخاکش رفته نمیتانم از دولت خواهش من می اولا باید ماشه تین کنه به من مای 10,000 ماش داشته مای 10,000 ماش شو همه ماش شو نمیتا سال 60,000 چیشه کارت شهیدی شه با من جیر کنم اتا که من رفتم گشتم دمون فقر بیچارگیم دمون بیپیسگیم دمون تنگ دستی صدر پد قرص که به خدا میرم روزای میشه که من یک گلاس هاو که عوض به خدا که من خورده بتانم شکم گشنه میرم پس میم خانه شب و روزا میشه که ما گوش نمیمانیم همین مال که این رمضان هم هست من خودم روزه هستم حتی این طفل دیگه هم که حتما روزه میگیرن بخاطر چیز ندارم در خانه چیز پیدا نمیشه اول از خدا دوم از تجارا از سرمایه‌دارا خواهش مهمی هست که ما کمک کنن به ما رسیدگی شود دیگه خودم که روزه باشیم یا هم روزه هست نان نمیداشته باشیم چای نمیداشته باشیم حتی بر روز افطاری چیز نمیداشته باشم من بیا هم ستړي مشه لیدونکو د خبرونه دوام دا او تاسو چې هم روژه ماته کړی ده روژه او عبادتونه مو د خدای په دربار کې قبول وسه ل خپل کورنۍ سره به خامخا ټول راټول وسئ ځکه چې ماښام معمولا ټول یو ځای سره راټولیږي روژه داسې یوه میاشت ده داسې یو ځانګړې میاشت ده چې په قرآن عظیم شان کې ډېره ځانګړې یادونه شوې ده او تر څنګ داسې یو بختور او د رحمتونو څخه ډکه میاشت ده چې که چېرته پکې ته یو نیک عمل ترسره کړې نو د هغې ثواب د عادي وختونو نه یو پر لس تاته رسیږي نو ښه ده چې موږ له دغه میاشتې څخه بې برخې ونوځو او هغه رحمت او مغفرت څخه برخمن شو په خپرونه کې را سره د اړمنې کورنۍ څخه هم یو مورجانه میلمانه ده او تر څنګ یې زموږ بل میلمه هم عبدالجبار صافی د صنعتکارانو ټولنې مشر را سره ده موږ به ډېرې خبرې ولرو تاسو هم تر پایه را سره اوسئ خیر صافی صاحب ستړي مشئ په خیر راغلئ خپرونه مننه خورې تاسو همکار ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روژه په عبادت سره تیره شي او د الله جل جلاله نه ارزو لرم چې په افغانستان کې جنگ بند شي او زمونږ افغانستان کې صلح راشي او پارام په خپل وطن کې او د زمونږ ولس ژوند وکړي ان شاء الله مادر جان شما هم خوش آمدید تشکر زنده باشین مادر ویدیو دیدیم قصه زندگی شما را باز هم از زبان خودتان میشنویم در برنامه که کی سرپرستی میکنه خانواده را چند نفر هستین و زندگی چه قسم میگذره اول سلام به خودتان تقدیم میکنم روزه تبریک باشه به کل ما و شما خدا کنند طاعت عبادت ما قبول و مقبول بگرده و دربار خداوند و ما 4 طفل دارم سرپرستیشون به دوش خودم است که 3 بچه است یک دخترک است و شوهر ما 6 سال پیش از دست دادیم بچه یک ما 2 سال شد از دست دادیم دیگه سرپرست ندارم در خانه کرای زندگی میکنم نانبایی میکردم
آل مریض هستم نمیتونم نان بیام. خب بچه‌تون هم شهید شده؟ بچه‌م هم شهید شده که تصویر دیگه هم که بود شاید دیده باشه با لباس شخصی بود با لباس نظامی. خب چند وقت پیش مادر جان ما آمده بودم امرای شما یک برنامه داشتم و وقت شما یک نانوایی داشتین که کار میکردین و حالا گفتین که مریض هستین نانوایی کده نمیتونین، حال باز این نفقه اولادار چه قسم پیدا میکنین؟ اون بچه کلانم که فعلا دیگه امسال 9 سنف 11 مکتب شده که مکتب میره یک حاضری میته از پس از مکتب میبره فقط میره کارتن میخره دانه 17 روپه یا 18 روپه 20 روپه 21 روپه پس رو سودا میکنه دیگه یکان کسی که کدام کمک کنه یک صده دو صده دیگه تو کلان در خانه ندارم کمکگر کس ندارم بیادرهای من شکرم و کمک کده نمیتونن وضع اقتصاد خودشان ضعیف است دیگه پیش از خون خودت آمده بودی نانبایی دیدی که نانبایی میکردم باز دکتر را منع کردن گفتن نکن نانبایی اگر نانبایی کنی ساعت دیگه هم خراب شده میره سر معمله میامد زوف میکردم میفسیدم دکتر را منع کردن دیگونم بچه هکم از خدا باشه خودم هستم. خب شوهرتانم از دست دادین و بچه کلانتانم از دست دادین، شما مریض هم هستین و اولادان باید درس بخونه و هم نفقهش پیدا کنین، باز بچه تان که کار میکنه ای بس میکنه چون حال ماه مبارک رمضان است حداقل باید یک چیز ویژه‌تر باشه از روزهای دی، باز چه قسم میگذره رمضان؟ به خدا میگذره شکر از دیگه ناشکری نشه، به هر حال خداوند شکر میکشیم دیگه، مرد در خانه نباشه، کلان نباشه، سرپرست نباشه، کمکگر کس نباشه مشکل است، سخت است و باز خودم هم که مریض نمیبودم از کل چیز که رنجه هر من است که خودم بی سوال هستم، این طفلایم بی سواد بار نبیه که طفلایم باید به یک جای برسن، اما متاسفانه که بچه کلان نمیتونه مکتب خونده میره یک حاضری میتاخ از او چی جور میشه ایش ناق یک حاضری بته او پس بره روزا میگیره سر از او هم روزی خدا میگیره دیگه مشکل است برم. سپای سب کچیر امنیت و سول و صنعت و کار و فابریکی و او خلق ده کار زمینه برابر شه نه به دست مند کندی شه چه په بیلا بیلا حوادث که خپل د کورنۍ غړي لاس ورکړي او نه به څوک بیکاره پاتې موږ د ځوانانو لرو چې په ډېر بد وضعیت کې ژوند کوي خو کار ورته نشته. بلکل زما په درې برخو باید خبرې وکړم، یو دا ده چې اوله غوښتنه زما د خپل ولس نه ده د هغه خلکو نه چې د هغوی ټوپک په لاس کې دی که هغه د طالبانو په صف کې دی او که هغه د حکومت په صف کې دی، که هر وګړی د افغانستان مړي د هغې وروسته یو کورنۍ پاتې کېږي، که هغه زوی اوسي او که هغه پلار اوسي او که هغه ورور اوسي او که هغه هر څوک اوسي، هیله لرم چې د دې روژې مبارکې په برکت باندې صلح وکړي د افغانستان ته، نه امریکا موږ ته صلح راوړي، نه روس موږ ته صلح راوړي او نه پاکستان موږ ته صلح راوړي، چې په خپله اراده د خدای په توکل باندې او د هغې په دین باندې عمل وکړو په افغانستان کې صلح راشي، چې څومره اعتماد لرو چې د دې تربیت وکړو او د دې کونډو خدمت وکړو دومره به بس وي. دا دویمه تا ښه پوښتنه لرله، په ټوله نړۍ کې خلک شته دی چې هغه بې وزله خلک دي، خو هغې دپاره اول هغه اجتماعي پروګرامونه اوسي چې کلی نه نیولې تر یو ولایته پورې او د ولایت نه نیولې تر مملکته پورې، چې په هر ځای کې هغه خور اوسي، هغه مور اوسي، هغه ورور اوسي چې هغه نشي کولی چې مزدوري وکړي، د هغې دپاره منظم فنډ ولري او هغې دپاره د تعلیم او د تربیت او د هغې د روزۍ یو سیستم جوړیږي چې هغه مجبوره نه شي دې ته چې چاته لاس وړاندې کړي او د هغې وقار د هغې عزت د هغې ټول باید وساتل شي، په دې باندې فکر وشي، په دې باندې باید افغان حکومت او زموږ ټول دا ټول مسلمانان ځکه حق لرو په دې باندې فکر وکړو. سند خبره تا وکړله مهمه ده، په افغانستان کې که موږ تاسو وګورو زموږ حکومت نشي کولی چې ټولو ځوانانو ته کار پیدا کړي، هغه کونډو ته چې هغه کولی شي کار وکړي منظم هغه ته کار پیدا کړي، نو یوازې سکتور خصوصي چې دا حمایه کړي، صنعت دی چې په افغانستان د اقتصاد کې رول لري، د خلکو ځوانانو یا د دغسې میندو دپاره د کار زمینه برابره، چې هغې ته سیستم برابر کړي تر هغې وکولی شو چې د خپلو بېوزلو خلکو لاسنیوی په کار باندې وکړو. یوازې به دا ونه شي چې ده سره د روژې په میاشت کې کومک کوي، بیا د بېچاره لاس افغانانو ته یا په لارو کې یا په نورو ځایونو کې محتاج اوسي، یا په کور کې څه نه اوسي او یو خدای پاک د ده حالات ګوري، نو دغه منظم د ده دپاره کار کول پکار دي چې وکولی شو چې دوی د کار کې مصروف کړو. موږ زه خبرې خو دغه دي،
ولې زه غواړم همدغه زموږ هدف دی، زموږ د صنعتکارانو خاصتا زما هدف دا دی. زه هم یو یتیم هم چې په 1950 کال کې ډیر واړه پاتې شو او هغې ځای کې زموږ مور محنت کړی په موږ باندې او ملا یې وتړله او موږ یې رالوی کړو الحمدلله. او فقط په موږ باندې تعلیم او خپل هغه مزدوري او کار چې تر اوسه پورې وزه د خپله فابریکه لرو چې په سلهاو کسان زموږ فابریکه کې کار کوي. نو دغسې زه د اول د مور نه غواړم چې ملا کلک وتړي، په خپل الله باندې توکل وکړي او د خپل اولاد تربیت وکړي، ځکه دا د جامع دپاره او د دې د کورنۍ دپاره یو سرنوشت دی چې په دې باندې دا قرباني وکړي. انشاءالله تعالی کیدلی شي چې ښه تکړه تکړه د دې اولاد تربیه شي او دوی دې د سیوری شي، چې دا سیوری لاندې کینی. نو مهمه ده چې دوی دپاره کار هم پیدا شي او کومک هم وشي. صفای صاحب، یو څه چې د مور هم یاد کړه، او شاید دا مور یو څه وکړی شي. موږ داسې میندې لرو چې هغې له ټولنې څخه هم ډېرې اګانې دي او دغسې فقر سره هم لاس و ګرېوان دي. د هغې اولادونه یا دا مور نسبتا دومره پوهېږي، که خپله سواد نه لري حداقل دومره پوهېږي چې په خپل اولاد باندې زده کړې وکړي. داسې ډېرې موږ میندې لرو، داسې ډېرې دردېدلې میندې زموږ په ټولنه کې شته چې هغوی سره دغه شعور یا دغه ذهنیت هم تر اوسه نشته چې زه پاتې یم، زما اولاد باید پاتې شي. تاسو په دې ټولنه کې هستئ، ډېر کسان تاسو سره کار کوي، په راتلونکي په اړه چې موږ داسې ډېر زیات ماشومان لرو چې دوی بې سواده پاتې کېږي، د دغې ټولنې لپاره سبا چې دا ټولنه مخ ته ځي، دغه ماشومان بېرته شاته پاتې کېږي، ځکه چې دوی دغه معیارونو سره برابر کسان نه دي. بالکل، لکه موږ او تاسو وګورو، یو د زموږ استاذ هغه غټ ښارونه دي چې لکه ننګرهار او کابل او همدغسې مزار شریف، او چې دلته کولی شي بعضې خلکو دپاره کار زمینه برابر شي. ولې په اطراب کې لکه تاسو یاده کړله، داسې خویندې شته یا داسې میندې هم شته چې د دې نه هم د هغې حالات به ډېر خراب وي. ولې بېرته بیا زمونږ د هر افغان که هغه څومره وسه ولري، باید په خپل هغه فامیلي چې په فامیل کې اوسي، هغوی باید دوی سره کومک کوي، لاسنیوی وکړي او دا تعلیم او مکتب او په دې باندې د تربیت په دې باندې فکر وکړي. همدغسې په ټولو ځایونو کې، په ټول افغانستان کې، یعنی د خلکو ژوند یو څه ښه دی، داسې مې نشو ویلی چې عموما افغانستان کې فقر دی. ولې که چېرته موږ ګورو ډېر چې خارج ته سرمایه لاړلې، خلکو ویوړلې، زکات که ورکړي منظم سیستم ورته جوړ کړي، صدقه شته دی، خیرات شته دی، چې دغه دپاره یو سیستم نه جوړ کړي او دغسې کورنۍ د لاس نه ونیسي چې هغه سبا د دې جامع دپاره بوج نه شي، سبا د دې ځوانان دي چې هغه کار ورته نه پیدا کېږي، یا خدای نخواسته مواد مخدر ته ځي، یا د وطن نه فرار کوي. په دې سیستمونو چې کار وشي، نو کولی شو چې په افغانستان کې یو مثبت رول ادا کړي او آینده د دې مشکلاتو، بیکاری او د دې فقر او غریبۍ مخه ونیسو. او که چېرته موږ صرف د ځان دپاره کار کوو، په د ملت او د وطن فکر نه وسي، خدای په نظر کې ونه نیسو، نو بیا به دغسې مشکلات سره اخته سو. بله، بېرته راګرځو خبر ته. فرصت محدوده دی، دلته ما سره ځینې مرستې دي چې د ځینو هیوادوالو لخوا ترسره شوي دي. په سر کې هم د سپین غر غوړیو تولیدي فابریکه ده چې یو مقدار خوراکي توکي دي. ماده جان آدرس شاسم جا اسم ولادت تان نشته، میکنین امضا شده، فقط به می آدرس میبرین مواد خوراکی را که برنج و لوبیا و روغن گپاز به شما کمک میکنه. مننه ترکو چې د خبرونه سپانسر هم دی او همداراز یو بل برور چې حاجی صاحب واحد دی او د کوچنی زوی حاجی صاحب مویز چې همیشه دوی تشویقی دی ته چې له غریب و بیوزن و مستحق و کورنۍ سره مرسته وکړي، او حاجی صاحب زبلا چې دوی هم د خوراکي توکو کارت است که آدرس همجا نشته است، شما میرین مواد خوراکی را از می شار کنه، شما به دست آورده میتونین. او همداراز د صنعتي پارکونو څخه له حاجي صاحب څخه مننه کوم چې په تېرو خپرونو کې هم همکاري او مقدار پیسې کومک کړي، او د لندن څخه یو بی بی حاجي میرمن خپرونې سره مرسته کړې، په تېرو خپرونو کې هم و ناروغ دوه غوښتنې هم کړې ده، مننه ترې کوو. او نجیب الله له جاپان څخه 3000 افغانۍ په هره خپرونه کې چې هغه مرستې به حتما دغه کورنۍ ته ورسېږي، او زه لرې چې بیا مننه کومه د رشنل مسالې او همداراز د زیبال جوس څخه چې د خپرونې سپانسر کوونکي دي، او هغه څه چې شملې صاحبي صاحب په نظر کې نیولې دي. ښه، دا ورخص ماده مهربانه صاحبي صاحب، هر څه په نظر کې نیولې دي. بله، دا ښه، تشکر از شما. او کارتای که هست سوره با شما چکنه و یک مقدار جوس است که از طرف جوس زیبا و آب زیبا با شما است، میشه به طفلایتان نوش جان بکنه. و کارتا را که هر وقت بردین بر شما مواد رزاقی را کمک میکنه.
صفای صاحب پیام واخلو نو مخکې مو پیام ورکړه خو بیا هم هیله لرم چې د دې روژې مبارک په خاطر باندې زموږ افغانان په دې فکر کې چې د خدای نه وویریږو او د خپل وطن او د دغسې مظلوم ملت او د دې ولس درد هم زړه کې پیدا شي او دې جامع ته ټول خدمت وکړو. د دې په ځای چې خپل سرمایه خارج ته وړو د خپل ځان فکر کوو، باید د خپل وطنوال د خپل هیواد او د دې هم فکر وکړو. دا هیله مې ده. ډېره مننه صافی صاحب. مادر جان، از خودت میشنویم، آرزوی چی است که روز برسه که تو یک زندگی خوبتر داشته باشی؟ آرزوی هر مادر است که پترش به یک جای برسه. تشکر میکنم از کسی که ما رو کمک کرده و به امید او روزی هستم که طفلای مام به یک جای برسه که دست هم چو فقیر را گرفته بتانن، او هم بر کس کمک کرده بتانن. تشکر مادر جان. سبای سب دیر من نخده در جان دقیقه جگلو از من گردیر دقیقه سی کورانه بی سرپرسته کردی دی در روژی مبارک میاشت حقا میاشت چی پاقی که بدبینی کینا جگره هر چه من دی، بلکه باید یا بل سر دیر پا نرمه بنده، بلکه وزی در روژه خود دقیقه خاصوال ایده زنگرن ایده ده چی در روژی میاشت که باید حداقل دقیقه مسائل دیر زیاد مراد سی کچیر تزمنگ پتولنه که جنگ جگره نوی نو نن با دقیقه مور په دې حالت کې نه وای، خپل زوی به له لاسه نه ورکولی، خپل خاوند به له لاسه نه ورکوي، نن به د داسې نورو کورنۍ غوندې ښه ژوند لرم. هیله مو دا ده زموږ د هر یو افغان چې یو سوکاله او ښه افغانستان ولرو. بله، پر ځمکه باندې باید شفقت ترحم وکړو تر څو په آسمانو کې پر موږ تاسو ترحم شفقت وشي. د فضیلتونو رحمتونو برکتونو میاشت راځئ چې څنګه چې ځان لپاره څه غواړو د بل مسلمان لپاره هم وغواړو. مننه کوم د خپل تخنیکي همکارانو څخه هم ډېره زیاته. روژه او عبادتونه مو ټول د خدای جل جلاله په دربار کې قبول وسات، که ژوند او سبا پورې د خدای په امان. ښه وخت ولرئ. لا لدلمو مننه.